د سولې په پروسه کې د ګلبدین حکومت یارسره د خبرو په برخه کې د بشري قانون نظر څه دي مج خپل نظر رسمي وای او مج د سولې د برقراري لپاره د مذاکرې زارکري ته ترجمه ورکوم او غواړم چې خلک مذاکرې ته حاضر شي مګر په هر مذاکرې کې عدالت او حقوق بشره نو باید باید جديونه وملسي د حکمتار په اکلم زمو مو وزير در و وزير هوا ما ويل شي هدي عقل يو عدالت باید پامال مونسي دوام برخه دغه چې هیڅ څوک د جرایم جنگي او جرایم زده بشري نه څه ولا چوا بخشي هیڅ څوک د مللي جرایم ده او دا په زمان کې یا په مکان کې هیڅ څه پهات نه لري هیڅ څوک نشي کولی نری چمر کولای شي چې دا وبښنه هیڅ څوک نه پیر نه پښوا هیڅ څوک دا زندان چې محکمه ور باندې فیصله کوي دا یوازې چې دوی د حزب اسلامي اوځویت ولري کافينه ده, ده چې دوی اخلاصي هغه به د محکم مرته تصمیم ونسی سی. د سینې سویلې چې دا ځکه دا جرمي انځام کوي ان... دا وځ محکمې ورته ویل دا ومرك... محکمې ورته پنځل اس کال یا شل کال زندان فیصله کوي دا اوس یو څوک و بخشي ځکه چې مشوره کوي دا غلط کار دی خو زما په خیال شبدايه چې دوی اعتراف وکي او مازرته و غوړې د خلک سره چې دا د خلک دی رنج د هلک زخم جوړیدو د پاره زمينه مساېدت کی د جمهور رئیس د مرستیال جنرال دوستم او د جوزجانه په خوانې والی ايش چی موضوع نه طول لیدونکو خبر دي تاسو نظر څه ده په دې قضیه کې به څه فیصله څه په دې قضیه کې زموږ اعلانیا او زموږ دریز به خير روان ده او سم م... م... په صراحت کې وایم چې موږ د دې په په دې قضیه کې عدالت غوړو د فرانسان حکومت مجبور ده زموش پولیس ومجلس امنوالیز ومش مهاکم مجبور ده چې هر قربانی چې او هر مجرم چې هغه ته قربانی د پاره عدالت او مجرم د پاره پاسخګوي زمينه مو سئید کی عدالتونه تحقیق سي او قضیه محکمات راځي سي قاضي په فیصله وکي او هغه فیصله به تطبیق شي